Welcome G to Marwat Village Food and Life. Charange told Shayo inshallah. Shabayo Allah mashalara or Allah de halal rizq. Baran تر باندې وکي دا وګورو جمعات مخته مې دعا ته وکړه انشاءالله چې تر باندې لګي به او دا وګورو دا ځایونه پیژندو که نه دلته خو بس څه به ته وایو چې موږ خو نوره دلته زیات ستړی لاکسلو تاسو یې پیژندو چې دا کوم ځای ده دلته یو ځای هغه خرچیږي موږ کومبرانو چې جوړوي هغه لوښي کودي وغیره هر چیزی داسې زبردست خلک کوي کښلي کنډولونه پلیټونه هانډي دا وګورو دا داسې وخت راسي دا سټال له دې معامله چې په دې باندې به ویډیو جوړوم پټوم دی چوک مې ونه پیژندي او بس زه اوس پخوم په کور چې دا څه شی دی چغني سمه دا وګورو چغني سمه مشتخپنانو کړي دي ارلشلې دي ماشاءالله داسې شخلان مدي دا دی چغنی سمه ګورو تاسو په چوک چوک په هاي چوک نه په هاي مش په لخوا چې اخستې وسی بیا ګرځي ټول نور دوبای په دغه تیرای چایګانی پریش دی ماش پینواله ګرمي ادا په هاي خوري تاسو په چوک خوري دا ګورو دا شاب پیژندو دې ته تاسو چوي مش کوته بدنای بندای نه بدنای ان شاء الله شاید یاد دی ادا ګورو دا ګړه دا ګوړه چې وړه سی به یې باندې چې ورته چوایي شیکرا توره تکړه یم هر خپل لفظ مې چیرې ویڼو پړ ټکي نه ویڼو الحمدلله او دا شیکرا دا وړي دا په شاته پاچول بس مې خوټو وو چې اوبه ګرمې سي ګیسان دا ګورو ټولو ته طریقه ورجي خو چا خوړلی دی چوکې شوق سره خوري چا پله پخیږي کرک چې پخیږي که نه بنو چې ما ته خو چا دا نه دی ښولی چې موږ پله پخیږي که دا مینت خانی موږ مروت کوي بیا خو د خیري ورته موږ به مخکې وړوکوالي چې ما لیدلی د بیا مې نه لیدلی ډېر ټایم اوسو خو انشاءالله دې باندې به زه یوه ویډیو جوړوم چې څرنګه میکینګ باندې چې څرنګه کټ پورې وتړي اړی یې چپنه دا وګورو دا چې داسې بویه وخوټېدلی داسې کښلې پخېږي طریقې انته شون ټولو مروته ته خو به ورځي طریقه زه وایم زه به خرابې پخې که تاسو یې مزدارې پخوو دا ګورو دا لږکې پستې سلی چې 7-8 منټ وخوټېږي بیا کښلې پستې سي مزدارې اوس په دا چڼو دی نه ما وایي چڼونه مې خوښ ده ګورو زبردست ده او تالته بیا چې زه وایم چې ټول مروت سټایل به وکړه ډېر خوند راکوي ما ته خپل زاړه شیونه وختني شیونه دا ګورو دې سره موږ بچپن والی یاد دی ده خو موږ پریشیس خزانه ده دا ویران خو بلکل نه دی پکار دا چې داسې ټولې اوبه ونه لاړې سي نو تال ته بیا واړی زده مې دي لیدلې مې دي انشاءالله راځي که نه راځي خو اوس بیا پخوم ویډیو به جوړوم دا به ورچوو سسیلو پړي بس سیده روغ وړي پاژو پړي که تاسو چوتی نشه مزداري نیخړې په چسلي وړو دانه په چسلي بیا شمس د ډه پاسه چوپو شکره تا وګورو وړه بوړې وال بور کپ پته نسته خو شکره سمپل دا به اوس خورو ښه مزدار ښه وږي چای مای خو نه څښو ګرمي چې خو بلکل نه څښو دا وګورو بس دی موږ مروتو چغني سمه دي هر کور چې پخېږي شوق سره خوړی سي زبردست ټیسټ وي او ما خو ډېرې خوښې دي پرسنلی او اوس تاسو وایو چې څرنګه دي اوکې جی الله حافظ جزاک الله